قرآن کریم اغا منگا جنت طرف تراکاگی نو خلق داوئی وی دوزخ مجھے قبول ہے ہمراہ یار کے جنت میں جا کے ہجر کے صدمے اٹھائے کون خوب دی مقصد باندې نه پوئیگی خلقی ظاہری دوستان یادئی او دوزخ و جنت دا آخرت یادئی نرورا دی دا مطلب نوے دی مطلب دا دے دوزخ مجھے قبول ہے دا دنیا دا سخت میں قبول دی ہمراہ یار کے دوزخ مجھے قبول ہے ہمراہ یار کے جنت میں جا کے ہجر کے صدمے اٹھائے کون دا دنیا دا سختی دا دنیا دا تکلیفونا دا لگی او تندی دا میں قبول دی خوچ زمان رب زمانہ رضاوی زما یار زمان رضاوی جنت میں جا کے ہجر کے صدمے اٹھائے کون دا دنیا مزولا پارلیمنٹون لا اسم لولا بازارون لا نشو تماشولا دا دنیا جنت سے دیتا چلار شم او زمان مولا زمان خپوی نو بیا پا دی صدمہ بانے دا صدمی اوچتولے نشما دا تکلیفونا برداشت کولے نشما جنت دا آخرت جنت کی خو اللہ دے اغی کی خو ہجران نشتا دا جنت دا آخرت جنت چی دے نو اغی کی اللہ تعالی دے دا دا شیخ القرآن رحمہ اللہ پا جبابان دیواورام اغوی لیتک تحلو والانام مریرتن لیتک تحلو والانام مریرتن لیتک ترضا والانام غضابو لیت بینی وبینک عامرو وبینی وبین العالمین خرابو لیتک تحلو والانام مریرتن ارمان ارمان اللہ چترا تخوگوے والانام مریرتن او که مخلوق تراخوے نو تراخوے لیت بینی وبینک عامرو وبینی وبین العالمین خرابو ارمان ارمان اللہ چه زما استا ترمین زا جوڑوے کستا پا جوڑا باندی سنگا کستا پا جوڑا باندی دیر مخلوق نا جوڑا کے دے نو زرزل دیس شی نا جوڑا شی خو اللہ چه زما استا پا مینس کی روان را نشی دا دا محبت انداز دے دا دا مینی انداز دے نو مین اوکا دا چا سر اوکا دا اللہ تعالی سر اوکا دا اللہ تعالی پا مین کی وقت قربان کا زان قربان کا مال قربان کا اللہ تعالی بدلار صدر کی دا اللہ تعالی مین چوا دا اللہ رب العزت محبت چھ دے نو اغا حقیقی محبت تے مجنون پا مجازی مینہ کی سکی سم مینہ دا مڑا دا مخلوق با سم مینہ او دا سے مولانا رومی دا ترغیب دا پارا کردی دا او خلقو لبیا سندون ویلی دی رورا چه مجنونو پلانکی نومی و دا قیس نومی و داو و آغو نا لیلاو نا مجنونو نا آدم و درخانیو نا یسف خانو شیربانو نا دل افروز دل افزاو بس یو خیالی غنت دنیا و جوڑا کردی شاعرانو او غستل بے ماجبون پا دیبان دے شاہانو اسے گف شبو نور چشے اونا خواغم مولانا رومی دے یو ترغیب دا پارا کردی دا اغور سرا مولانا رومی چی دے آگی سرا جخ آگا خپل انتقال کی علماء کرام ذکر کی چی دا مصنوی انتقالات مقصود دی او چی حکایات دی نو آگا صرف آگا چی کمدن یو قصہ کردی دا لکه خلق کله کله وای زمری دا وی او بیزی وتا دا وی او بیا داسې چلو شو بیا دا چرته خوای کی او عبرتی اغه نو مولانا رومی دی عبرت د پاره ویل دي چې مجنون تا پلار مولا لبوتو چاله بوتو مولا لبوتو وی دی خود لیلا نه وړي نو خدای ته وګور دل صدا سے ذکر وخیا چې دی لیلا نه شي واوړي هغه ته الله الله ډیر وایا سوڑی روایا مجنون چی کمدنو لگیا دے اللہ اللہ لیلہ لیلہ بیا منتقل شی نا اللہ نا بیا چا تواوڑی لیلہ تواوڑی پلاروی ارا حج لے بوزما چی دے بیت اللہ توافو کی
او چې د الله تعالی د امینه پس شي غالب شي د طوافونو کی او ګټ خپل کی صحیح ده کنه ګټ سکی لکه د الله د مینې مظهر دی کنه یار او قبل ذل جدار ملک می د فلک په تماشه ولاړ پسخیږي نو چې شم کله په منډه دیوالونه ښکلوم دا خو د الله تعالی د محبت مظهر دی حج د الله تعالی د مینې څه دی مظهر دی هغوی هلته به بوزم بوی تو ملتزم په خوا کې دی وی شابه د ټولو ګناهونو نه توبه وباسه مجنون ته وی ټولو ګناهونو نه څه وباسه دې ځای کې توبه وباسه مجنون لاس اوچت کړ الہی تبت من کل المعاصی الہی تبت من کل المعاصی ولكن حب لیلا لا اتوب الہی تبت من کل المعاصی ولكن حب لیلا لا اتوب بیا وی دوائی کولا نو دوا کی دا خبر کئی الہی لا تسلبنی حبها ابدا الہی لا تسلبنی حبها ابدا ويرحم الله عبدا قال آمین پلار په خوا کې ولاړ وی آمین آمین پیدا دردی دلی زړه د واده موږ په کې خدای راولي کده د لیلا نه صبرېږي کې نه صبرېږي موږ خو په کې خوشو وی الله د هر څه نه توبه وباسم خو د لیلا د مینې نه توبه او الله زما د زړه نه لیلا مو باسه او چا چې زما په دوا باندې امین وي الله په هغه باندې رحم وکړه پلار زر وی امین امین په ما د خدای څوک یې په باندې کیږي کېږي چې په ما وشو مولانا رومي وایي وی د الله بنده دا د څه شي وه لیلا څه شي وه هغه د مخلوق په مینه کې داسې دی ته د خالق په حقیقي مینه کې داسې نشوې هغه د مخلوق مینه وه نن شته او سبا نشته او ته د خالق په محبت کې د هغه دپاره د ځان قربان نه کو ځکه مولانا رومي وایي نه راہ پر خون میں کند نے راہ پر خون میں کند قصہ لیلا و مجنون میں کند وی دا اللہ تعالی محبت چی چاہتا نصیب شی نبیا دا لیلا و دا مجنون تار را دہراو کی داغی اغا قصہ چی دا نو اغا را دہراو کی چی دا اللہ رب العزت محبت چاہتا نصیب شی واللہ دی منگتا سکی اللہ تعالی دی منگتا نصیب کی اہل اللہ اہل القرآن هم اہل اللہ وخاصت دیر لوی ٹکے دے رونو دیر لوی ٹکے دے خدا ما یاغه چاته پته لګي چې چاته د الله د محبت چسکه شوی وي نصیب شوی بلال رضی الله تعالی عنہ په ګټو باندې پروت دی شګو باندې پروت دی ابو بکر په لار باندې تیریږي وی بلال چې دی تعالی په دې ټکی سزا درکړي چې احد احد نو می وایې کنه می وایې بس هغه ته خجی وی خجی بل رس بیا تیری کی بلال باندې بیا ګټي پرتی دی بیا احد احد وی بلال تا ته ما پرون نو ویلی چې مو آیا بیا تا شروع کړی دی بیا در باندې ګټي خېدي خجی نه وو درې مرز بیا بلال تیریږي داغه د پاسه بیا ګټي پرتی دی ابو بکر تیریږي په بلال بیا ګټي پرتی دی بلال تا ته ما وی چې په احد احد د تنګین خدا ټکه مو آیا استاد زړه نه بس الله خبر دی مو آیا وی نشم صبرې دی بس نشم صبرې دی امیہ ته وی مارچه نه لګو ابو بکر ته وی مارچه نه لګو ما سره یو غلام دی انګریز سور سپین شین سترګې پیشو هغه بدل درکم او دا تور مال دا تور مال سکه دا تک سور سپین شینا دا بدل سکم او دک ما تور مال دا تور سکه مال هغه ته لر کزه بده سکو مال دک شینستر کې نستاس مال رک مارچه وکړو سپین مخه تور زړې ورکو خو تور مخه سپین زړې سکو واغست قران کریم ویلی دی
او بیا ابوبکر چې څنګه واغست ورته وی زه د الله دپاره څه آزاد د الله تعالی دپاره آزادي قرآن کریم ویلی دی ولسوف یرضا د سورۃ اللیل په اخره کې چې ابوبکر باندې د هیڅ چا څه احسان نه و د الله د رضا دپاره دا وکړل بلال چې کمدنو آزاد کو خو بلال باندې یو دور بل راغی یو دور په بل راغی د فتح مکی رس دا نبی علیہ السلام د بادشاہ په حیثیت مکی لراغی د بادشاہ په حیثیت باندې مکی تراغی بیت اللہ شریف صفا کو آواز یو کو وی اینا بلال بلال سشو دی شگو کے پاغبانی دیر کانی خرید اللہ پنم باندی نن بلال سشو بلال رضی اللہ تعالیٰ تو جی حاضر حاضر یم نبی علیہ السلام ارتقی بلال دی بیت اللہ توخیجا اوخیجا بیت اللہ شریف دا پاسا او دا اللہ اکبر آوازو کا دیر مدری دا گٹو دا لان دی کڑے نن دا بیت اللہ دا گٹو دا پاسا دا آوازو لگاو اللہ اکبر آوازو لگاو بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا گٹو دا پاسا دا بیت اللہ شریف دا پاسا آزانو کو دا ابو جہل لور راوتا وی شکر دے چه زما پلار مر دے گینی پا دی آواز بمڑو چه دا بلال دخلین دا بیت اللہ شریف دا پاسا دا غلام دخلین دا آواز اوری زما پلار با پا دی آواز مر شویو چه راکوز شو ملگری تی تپوسو کو وی بلالا وی دیر عمر دی دا گٹو دا لان دی احد کڑیو او نن دی بیت اللہ شریف دا پاسم اللہ اکبر ہوئی مزہ پا کم کی زیادہ ہوا مزہ پا کم کی زیادہ ہوا بلالو توی قسم پا اللہ چی دا امیہ دا گٹو دا لاندی کم مزہ کولا نو دا بیت اللہ دا گٹو دا پاس ہے آغا خوان دا سوا دا اللہ تعالی محبت نصیب شویو دا علماء کرام ناستیوی ضرب الحبیب زبیبو ضرب الحبیب زبیبو حضرت شیخ القرآن رحمہ اللہ تعالیٰ نے چاہتا پوسو کو وی حضرت اس ملگریم دیر دی درسونم دیر دی اس خوب دیر خوشحال ہے آواتا ہے بھئی مانا وی چکل ہے وی پا چوک کی ادرا ولم او دا اڈو کو ہار بے راتا واچاو او پا ابو کے وی پڑ مخصم لولم او راب اخکلم پس خار ڈن کی وی قسم دے پاغی کی چسم رمضاو پا دی کی آغا خوان اہل اللہ ہم اہل القرآن ہم اہل اللہ دا اہل اللہ کی دل مزہ ڈیرہ کی قیسہ ڈیرہ مزہ کی لکہ کنا قیسہ ڈیرہ مزہ کی اللہ دی منگتا نصیب کی ویما با دروغ گرنلا خود جانان مین رختیا ورنزوریے کھڑاملا کم از کم پا دروغ خویل پا کار دی چی اللہ منگ لخفل مین سکا نصیب کا نبی علیہ السلام دعاگانے کی نبی علیہ السلام دعاگانے ٹول ڈیرے مزیداری دی نبی علیہ السلام وی دا داود دعا ڈیرہ مزیدار دا داود علیہ السلام دعا ڈیرہ صدا مزیدار دا دعا سنگا دا نبی علیہ السلام دا غیر نسبت داود تکی کنی نبی علیہ السلام مغا کردے دا نبی علیہ السلام وی داود بدا سے دعا کولا اللہم انی اسألوکا حبک وحب من يحبك وحب من يقربني إلى حبك اللهم إني أسألك حبك چه بندوی زان لوی دو رکات اکڑی وی او اللہ دی منگتا نصیب کی دشپی تورا تیارو می صحیح دا کنا اللہ دی منگتا نصیب کی او پا دی تورا تیارا کی پا یخو بیو دس کڑی وی دو سلور رکاتو کی او دا سے اللہ سوچت کی دا سکی اوچت کی چا سر خبری کئی اللہ سر خبری کئی او ایسا دا نغوارم بس نوریس نغوارم زستانا تا غوارم پونشوی کنا زوی تانا تا غوارم بس اللہ تانا تا غوارم ما نور سنی دی بکار زما تا پکاری بس دا دین خدا بلا نشتے مڑا چه بادشاہ دا چاشونو ہر صدو اغشو غزنوی محمود غزنوی دا آیاس سرسوا مینو آیاس تورو غلامو خدا محمود غزنوی و سر مینو پختانو ارده نگوری چه تور دیو کسپین دی خوب چاور شی محمود غزنوی دا آیاس سر محبتو
اعتراضونه میډیا خو ګرمئ او بیا میډیا والا خو پرېږده نو میډیا خو ګرمئ اعتراضونه کېدل دا غزن محمود ته ګوره ایاز سره مینه ایاز څه شی دی غلام دی دا دی اوس هغه سره مینه ایاز سره مینه یو ورځ د محمود د ځان نه د اعتراض دفع کوي نو ورته وی خزانې نه ملغلره راواغست پیدا ما ته کوي وزیرانو ته وی دا به د څو روپو وي دا به د څو وي هغه یې ویره چې د ټولې بادشاهۍ قیمت په لري وی زه نو زما حکم نه ماته یې کوي هغه یې ورته دا چریم نه کېږي موږ د خزانې غدار خو نه یو موږ څه د پاکستان وزیران خو نه یو چې موږ د خزانې غلی یو موږ دا کار نشو کولی بالکل دا کار موږ نشو دا حجي د ملک ډیر تاوان دی چې دا موږ ماتو بادشاہ وی ماشاءالله ډیر وفادار وزیران دي ډیر وفادار ماشاءالله نعره تکبیر چغه مغو میډیا کلیپو چلید ایاز دل تراشه ایاز راغی ایاز دا ملغلره به د سورو پوي یاره جی د دوو بادشاهانو قیمت په لري مونږ خو غلامان یو مونږ ته خو لږ شی ډېر ښکاري ښه قیمتي ده وایي چې ډېره قیمتي ده وایي دا غرګی دی خوړي غرګی دا راواخله ادې ملغلرې راخلاص که زما حکم دی ماته یې کړه ایاز غرګی راواغست په لاس کې توله کړو چې درځي شو ملغلرې راخلاص کړه تڼي وڼي بوتله ماته یې کړه اوغو بل شو جان ٹی وی ډان ټي وي جیو نیوز پاک نیوز او پبلک ټي وي او اپل او دی پل ټول ورو سور خیر واغستي او دا جیو دا نیوز ټول سور خیر واغستي ایاز غدار دی ایاز چې کمنو دا وکړل بادشاہ وی یار له خود ایاز نه تپوسو کوي کنه ایاز دا دی ولې وکړل ایاز وته وی گفت ایاز محتران نامور امر شاه بهتر بقیمت یا گوهر گفت ایاز محتران نامور ایاز ویل بختور سردارانو امر شاه بهتر بقیمت یا گوهر بادشاہ خوگو کمل غلر خواگوا تاسو د بادشاہ سره مات کو ملغلرم بچ کړه ما ملغلرم مات کړه خود بادشاہ سره می وګاټو ما د بادشاہ سره ګټلې یو ځلې تالانو لګاو وی بای خزانه تالا ځان لوړی لګیا دي خلک ځان لوړی ملغلری وړي او طرف ته او بل طرف ته غوبل ایاز د بادشاہ پو کې ناسته صفلای صفا کوي کله پو ګو باندې زور کوي سات تیر ش چا جولې ډکی کړی وی چا بوجې ډکی کړی وی بینکونه ډکړی دي چا یو سو چا بل سو تالان دی جی تالان لګېدل دی لوټته جی روغون تکی ایاز تا محمود وی محمود تا سراوڑی دی محمود وتوئی ما سراوڑی دی ایاز وتوئی گفت دل بر پیچ از بیغما وردیچ گفت هیچ ورتوی زما کوگا دل برا د لوټ نه رضان سره سراوړي دی هغه توی سمنا وی جولی وی من از خفای تو میں تا ختم از خدمتی تو بغمان پردا ختم حضرت جی زستاد خدمت نا چار چاپیر ګرځیدلما نو دی وجنا ملغلر ټولولو توزګار نو ما خلق ملغلر یوړي او ما بادشاہ راوړو سونه شوي کنه خلق ملغلر یوړي او ما بادشاہ راوړو اللهم انی اسالک حبک اے الله ستانه تا غواړم
تا نستا مینه غواړم په دې تیارې کې یو زه یم او یو ته زما د حال نه خبرې ما لاس اوچت کړی دی خلک به وایي بینک غواړي ګاډی غواړي موټر غواړي عزت غواړي نوم غواړي ناموس غواړي سرټیفیکیټ غواړي اول پوزیشن غواړي دویم پوزیشن غواړي دریم پوزیشن غواړي زه دستانه زما زړه کې چې څه دي د هغې نه ته خبرې تنگ دستی کے عالم میں جو گھبراتا ہوں پر دری غیر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی شرم اتنا ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں اے اللہ زستا بندیم اگرچہ د گناہونو گنده یم خو ستا بنده یم تا ته حساب یم په دې مې فخر دی چې په دې اعلان کې داخل یم یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله زد آدم وکی توجه مولی صاحب خبرت توجه زد آدم بابا حلالی بچیم زد آدم بابا حلالی بچیم دا آدم بابا نا په هیر باندې ونه خوړل شوی وا الله ویلی و الله صفائی کړی وا لقد عهدنا الى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما آدم ته مې یو خبره کړې وا خدا غیر شوا داغه د خلاف اراده نه وا داغه د ګناه او داغه د عصیان او داغه د ضد اراده نه وا خو په ایرتنا حکم مات شو بیا وګوره یو د قسط مات کړی یو د قسط څه کړی مات کړی خو په بیدارۍ ښه د قسطه ښه په عناد چې ورته وي ما منعک الله تسجد اذ امرتک نو ورته وایي انا خیر منه خلقتنی من نار وخلقته من په ګناه فخر کوي په ګناه څه کوي فخر کوي آدم نه په هیره شوي دي بیا هم آدم دا نه وایي چې نه نه ما نه خو هیر شوي خیر څه خبره هیر خو ستا له طرفه رالل آدم بابا وی ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین زد آدم بابا حلالی بچیم زوم د گناہونو گندیم د گناہونو سخایم اللہ ستا دربار تراغلیم پدی میں فخر دے پدی میں فخر دے چیز استا بندیم بل چاته نیم حساب تا ته حساب یم او زه د خپلو ګناهونو اقرار کوم زه سره د دینه تا نه تا غواړم اللهم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنی الی حبک الله ستا مینه ستا نه غواړم الله دا هغه عمل مینه غواړم چې ما تا ته در نږدې کي او دا هغه چا مینه غواړم چې هغه ما ستا مینې ته راکاږي چې د هغه محبت ستا په محبت کې ترقي وي نو الله د هغه خلکو محبت غواړم یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین وكونوا مع الصادقين واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهك چې الله ستا رضامندتیا غواړي پښتو کې خو بل شرط نه تاویلی کو کنه یریدون وجهك چې غواړي مخستا صحیح ده دکه معنا نه کمایلی خو معنا خدا غدا یریدون وجهک الله ستا مخستا نه غواړي تا نه تا غواړي وجهک ذات معنا راځي کل شین هالک الا
تا نه تا غواړي د هغې خلکو ملګرتیا کې کلک شه د هغې خلکو ملګرتیا کې کلک شه رونو لوی نسبت دی لوی تعلق دی کم یو اهل الله و اخاصته د دې مایونو قصې چې کوي نو هم ډېره مزه کوي فکر مو که نه د دې مایونو قصه چې کوي نو هم ډېره مزه کوي دا بحر بېکران دی دا له الله رب العزت د مینې دریاب چې دی نو د دې څه انتها نشته دی د دې د مایونو د الله د مایونو قصه هم مزه کوي خورونو دا پس باندې ملاویږي اهل القرآن هم اهل الله وخاصته قرآن کریم والتا الله تعالی خپل والا ویلی دی او خپل خلق ورته ویلی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی اهل القرآن هم اهل الله وخاصته د قرآن کریم والا ستوي اهل القرآن یو خداوی چې ادعای د حدیثونه منکر وي او هغه وایي زه اهل قرآن یم حدیث نه مني د حدیثونه منکري او هغه نوم استعمالوي اهل قرآن چې کوم د حدیثونه منکري او موږ هغې ته اهل قرآن وایو نو دا موږ هغې سره حمایت کوو صحیح ده هغه ځان له نوم اهل قرآن کېښود د دې دپاره چې د حدیثو انکار په دې باندې پټ کړي د حدیثو انکار په دې باندې پټ کړي او ته ورته بیا هم څه وایې اهل قرآن وایي چې څوک د حدیثو نه منکر دی هغه د قرآن نه منکر دی هغه ته قرآن والا نشي ویلی هغه قرآن کریم نه هم څه دی منکر دی نن سبا جدید تعلیمی یافته ماډرن ایزم جدید فتنی چې دي په هغې کې لویه فتنه هغه د حدیثو نه انکار دی ولې ځکه چې حدیثو د قرآن کریم شرحه کړې ده د قرآن کریم وضاحت یې کړی دی نو قرآن هغه شانتې منل پکار دي په کومه طریقه باندې چې جناب رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم ویلی دی په هغه طریقه باندې قرآن کریم ومنه چې کومه طریقه نبی علیه الصلاة والسلام ویلی ده نو هغه طریقه لږه ګرانه وه لږه څه وه ګرانه وه په هغې کې لږه پایبندي وه دې پابندۍ ته سرکای بابا د الله غریق رحمت کې هغه ورته پایبندي وي دې کې دا تړل دی که نه دا خپې بندول دي انسان پابند کوي د یو قانون او د یو نظام چې د قرآن کریم نه حدیث یو طرف ته کې حدیث ته څه کې یو طرف ته کې نو قرآن کریم خو متن دی څه دی متن دی نو بیا چې څوک په کومه طریقه اړوي هغه بیا معنا کوي اقیموا الصلاة پریډ کوئ وآتوا الزکاة ټوت پیس استعمالوئ پاکی ده کنه زکات معنی پاکی ده نوی وآتوا الزکاة شیمپو سره لامبئ خپله خوښه شوه معنی د خپلې خوښې شوې اب وایي چې کتب علیکم القتالو چې کله هم په پټي باندې لانجه راله نو ټوپک راغستل فرض دي صحیح شوه که نه قرآن کې نه دي چې جنگ فرض دی کتب علیکم القتال جنگ در باندې څه دی هغه وایي چې جاهدو ډېر انتهایی محنت د دنیا په ګټه کې کوئ ځان ستړی کوي د دنیا دپاره مړ کوي ځان په دا معنا کوي مونځ پکې چا راوستی دی قرآن ویلی دی لا تقربوا الصلاة مونځونه کوي مونځ ته ورنږدې نه شي هغه به قرآن په خپله خوښوي دا زه نه وامه د منکر حدیث پرویز منکر حدیث د هغه کتاب وګوره قرآني فیصلې داسې معنی پکې شته د اقیموا الصلاة معنا هغه کوي چې سوسایټي کومه طریقه مقرر کړي په هغه طریقه کوه سهاري نه داسې مسله خو نشته نو دا پابندۍ د ځان نه لرې کول غواړي نو په دین کې بدلون راولي نو د حدیثو نه انکار کوي
دا حدیثوں نے انکار کی ذکر اقبال ویلیو خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق زان نہ بدلئی او دا اللہ تعالی دن بدلئی خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق دارونو دا اہل اللہ نسبت دا اللہ والا کی دو نسبت دا ملاویگی پا اہل القرآن باندے خو اہل قرآن دا مفسرین و محدثین نا تپوسو کا قرآن کریم والا کم دی قرآن کریم والا حق دی چھ دا غی وینا دا قرآن اللہ الذی نزل احسن الحدیث ومن احسن قولا ممن دعا الاللہ دا غی دعوت قرآن کریم وی دا غی گفتار قرآن کریم وی دا غی کردار قرآن کریم وی دا غی قانون قرآن کریم وی دانا چی صرف پخلی باندی وی چی زد قرآن کریم والیم نبی علیہ السلام فرمائی لیوں چی دا سی خلق براشی چی یقرؤون القرآن ولا یجاوز تراقیهم قرآن کریم بلولی او دا دی مرائی نبی پا کتبانی نتیریگی نبی دا حسن بصری رحمہ اللہ تعالی فرمائی حتی یقول احد قرأت القرآن كله ولا يرى له القرآن في خلق ولا عمل یو تن بوئی چی ما قرآن کریم لستو ختم بسکو اوکو خدا غپا عقیدہ کی دا غپا عمل کے بعد قرآن کریم بوئی ہما دا قرآن کریم نا چرا جمع شی قرآن خوانی دا او منگا دا قرآن کریم تلاوت ختم کو او بیان عقیدہ دا قرآن نہ عمل دا قرآن نہ قانون دا قرآن نہ معاشرہ دا قرآن نہ دی ہر سکی قرآن کریم را والا نبی علیہ قرآن کریم دا قرآن کریم بارکی وی اتبعوہو پدی قرآن کریم پسی پسی سشئی روان شئی نبی علیہ السلام فرمائی من قال به صدقا ومن عمل به اجرا ومن حکم به عدلا ومن دعا الیہ فقد ہدی الى صراط مستقیم چکچا دا قرآن کریم وینا اکڑانو دا رشتیا ویل چاچ پا قرآن کریم عملو کو نو دا تو مزدوری ملاوشی ومن حکم به عدلا او چاچ پا قرآن کریم فیصلہ اکڑا نو دا انصاف کو ومن دعا الیہ چاچ قرآن کریم تا دعوت ورکو فقد ہدیا الى صراط مستقیم نو دے صحیح طریقی او صحیح لاری طرف تروان شو فقد ہدیا الى صراط مستقیم نو دا قرآن کریم پا خلوم راستل پا عملم راستل پا قانون کم راستل او دی طرف تا دعوت ورکول دا اہل قرآن دی قرآن کریم والا داوی چه قرآن کریم لولی دا قرآن کریم درسونه کئی قرآن کریم لولی او دغی تایکار ویلوی لکو گورا بابا جی پسپین گیر باندی قرآن کریم سر تورساو دا صرف ادری دل زمون زوانانو لپی غور دے صحیح دا کنا کالجیانو لپی غور دے او کنا یار چی او سڑے دا انگلش شل دور کتابونو نی داس دکی او دا اللہ رب العزت کتاب چی کبدر نز دکی وی ما پا پورت ایئر کے سلور سمیسٹری دی پورت ایئر کے سلور سدی سمیسٹری او بیا دا یو سمیسٹر یو کتاب چی دے نا دا قرآن مجید نا غٹ تے او آگئی کی چکم دا پیریانو جب لکلی دا انو آغا توبہ خدای توبس دا کولیم گرانی زمون خو پاکا ساپا عربی اسانا لام پا قد پا ماضی وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن اللہ تعالیوی زمانی پا خپل ذات بانی قسمی چی قرآن کریم چی دے قرآن کریم میں دا نصیحت دا پار آسان کردے دے دا نصیحت دا پار آسان کردے آسان کردے ورونو دا اجتماع دا نور ختمونم شوی دی خو بیا دا بابا جی دا ختم چی دے نو دا منگا و تاسو لسدے پیغور دے
دا یقیني خبره ده موږ له دعوت هم دی چې د ځوانانو چې تاسو دا دومره څیزونه زده کولی شئ دا په یو ځل نه ده په دوه ځلې نه ده او د یو کال او د دوه کالو خبره نه ده دا د عمر سره سمه څه ده خبره د عمر سره سمه خبره ده نو دې قرآن کریم والا سره یو ځای شه د دې قرآن کریم والا میشن هغه چې کمدنو خپل کا او د قرآن کریم عقیده د قرآن کریم عمل او د قرآن کریم قانون هغه چې کمدنو په زندګۍ کې راو